تاسو کته شي ډیر خسته زه یار ډیر مزه کوي بس دا واور چې دا تقریبا د نور په لکه څنګه چې دې ته نور مخامخ کیږي نو دا دینه یو شوا غونډه کې چوتيږي ریفلیکشن نو دا دغه شوا د وجه نسترګو لګ مثلا جوړیږي سړی دا سترګو نو خې روان شي او سوځي کنه نو بل دا دلته کې ولګم سړی دا ډیر زیات لګي زکه چې اخواله ډېر دین ولګه خو بخامه خالګي دا وګورئ دا تاسو کته شئ دا واړه واړه پلونه جوړ شوي دي په دې ورکوټي باندې ورکوټي خړ باندې نو ډیر زیات دلته لرګو مقدار هم ډیر زیاتی لرګي میلاویږي او دلته خلک تقریبا یاره په مئی جون کې راځي او د ګرمۍ د ختمېدو پورې به دلته کې په موسم ډیر زیات یخي دا تاسو کته شئ ډیره زیات یخنی ده دلته کې د دې نه علاوه هم دا واورې مطلب دا د جون جولای پورې دا واورې پرتی ډیر ښایسته منظر لري بس که دلته کې څوک نه راغلی نو هغې راتلی شي او دا ځای انجوای کولی شي ډیر زبردست ډیر ښایسته ځای دی دا وګورئ دا غټ غټ کاڼي او دا واوره پکې ډیر زیات مزه کوي یو دلته دا خبره هم شته دی چې دلته به تاسو بوټان ډیر مضبوط بوټان به راوړئ یونیفارم ښه زبردست یونیفارم به راوړئ ځان سره به داسې بلوز راوړئ چې واورتې خوییږي او
پیزار به هم مضبوط تاسو راوړی چې دا سي سلایډ زینو په ګرازي چې سلایډز نشي کنه اه دا وګردازه جام شوه دی بالکل خپل پک دی په دی باندې باقاعده را خوېږي سره دین اعلان دی وبره کنګل لالان دی تیوبو به یې کنګل شانته دی پاس د پاسه په واورو پرتر ولاند دی وبو به یې هغه د لرګو کور تاسو لیدې شي په ګرمۍ کې دلته خلک راځي او بس پراته انجویمنت کوي ساروی مراوی خپل ځان سره د دې لوکل خلک کم چې د دې علاقې نه لږ کته دي ساروی راولي د سرم دپاره او دلته پراته په ګرمۍ کې کته شي دا واوره ډیر زیات فن کوي او خلک ته مزی اخلي زمونږ نور مرګریم دا مخکې لاړل زمانہ زه په هغوی پسې روان یم داسې نه چې په دې واوره کې راپریوزم هغه غر تاسو لیدې شي دلته کې مطلب دار چې تیرو او بیا به تاسو ته مطلب دار چې نور ځایونه هم خایو څلور پنځه ورځې به مونږ انشاءالله دلته سټے کوو او تاسو ته به نورې ښایسته ښایسته ویډیوګانې راوړو دې ته ګاډی ډېر په مشکل راځي نشي ورته راتلی مرګرو یو خبره به یاد ساتئ چې دلته راځئ که نه ځان سره به خامخا ښه خوراک راوړئ چې دې سره ستاسو وجود ګرم هم وي او طاقت د پکې هم وي چې تاسو ګرځېدی شئ ډېر زیاته مشکله ده ګرځېدل نور مرګری په یو بل واوري ورولي اغلي